اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. यो पेरा बिया पशोक और मोहब्बत सर दुरूद पाक शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। दिल को अगर चमकाना हो, दिल को अगर चमकाना हो, दिल को अगर चमकाना हो तो कर लो ज़िक्र इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह। दिल को अगर चमकाना हो तो कर लो ज़िक्र इल्लल्लाह, व ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला। सोचो जरा फिरऔन के घर में मूसा को पाला किसने? टुलवे अल्लाह। सोचो जरा फिरऔन के घर में मूसा को पाला किसने? गौर करो मछली की शिकम में यूनस को रखा किसने? पहले आग में डाला और फिर आग को पूल किया किसने? वो यकता कुदरत भी यकता, यकता है वो मेरा अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। रुनो चियो जब महरूम पाती निशी टूल आशकान खपू उच्चत आवाज़ ददी कलिमे दावीर दुआ कही हुआ है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा। دا ګوره دا ټول د ماشومانو کمال دی. تاسو دا مشران تاسو دا د کلمې دا ذکر وکړئ شوق او محبت سره، ټیک ده، د ثواب په نیت یې وکړئ چې د دومره فتنې په دور کې الله تاسو په دې دومره مبارک مجلس کې راکښېنولئ، ټیک ده. انشاءالله شوق او محبت سره د زړه په دغه سره یې وکړئ. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا یک خایس کی سپوږمۍ ورته نه رسیږي، بیا دا نور مخ د دلبر ته نه رسیږي. ماشاءالله کده یار د مخ رڼا ور باندې بند شوه، بیا د نور رڼا به چرته نه رسیږي. د یوسف علیہ السلام حسن نظر شمه، خو احمد نبی سرور ته نه رسیږي. شابسي دسي دا الله سو سر یو چتوي سبحان الله وای ټول الله سو چت کی وای سبحان الله. او تر قیامت کسوک ډیر سجدي وکي، یوي سجدي د پیغمبر ته نه رسیږي. یا یار د زمکنا جنت او دوزخ ویني، ستا نظر هاغا نظر تا نرسیگی
د محبوب د صحبتونو لخاطرا ټول نیکان صدیق اکبر ته نه رسیږي یا په سخا کې د عثمان غنی نامه ده څوک په عدل کې عمر ته نه رسیږي د محبوب د کاکا زوی دی زومی هم دی او شان کی زکا څوک حیدر ته نه رسیږي د دې بعضو کسانو لاسونه اوس هم ښکته یي ښه ګوره دومره شومپړقي مه کوئ که نه دا لاس اوچت کوئ نه د رسول الله مبارک په عشق او محبت کې لاس اوچت کوئ ما تا پې خپل سرونه قربانو خپل مور او پلار پې قربانو خپل بچي پې قربانو نو لاس نه شو اوچتولی لاس څوک اوچتولی شي لاس اوچت کوئ اوس خو یخنیم نه ده چې لکه تاسو څادر یې اچولي که نه ماشاءالله څادر یو هم نه دی اچولی نو زما به ویلي وی چې زه واورې وریږي زه خیر دی نو عاشقان یې نو خپله عاشقي ښکاره کړئ ټیک ده انشاءالله زما شیخ صاحب دی هغې تشریف فرما دي د هغې زما دا اواز اوري نو ماله ډېرې خبرې ماله مناسبه نه دي خو تاسو چې کوم دی لږ عشق او محبت نه کار والې ټیک ده انشاءالله زه چونکې بیمار هم یم سینه مې بیخي کلکه انختې ده ټوخېږم او زکام مم دی نو زه دومره رالم دا هغه مردان د سره دومره خوشحاله یم نو تاسو خو به بیا ډېر خوشحاله چې ستاسو د بچو ختمونه دي که نه څوک څوک خوشحاله لاس اوچت کوئ ټول خوشحاله نو سم داسې سبحان الله ووایي چې به دې ټوله کوزه ناوګۍ کې اواز ولګي چې دلته ختم القرآن دی ټول وایي سبحان الله ماشاءالله وایي چا صرف خېټه سره کړې د خپل ځان ساتي چا صرف خېټه سره کړې د خپل ځان ساتي څوک د سرونو په قیمت باندې ایمان ساتي او چې په ناموس رسالت باندې خپل سر ورکوي داسې جذبه ښکلو سینو کې عالمان ساتي وایي مړه سبحان الله لټوي چې څوک کمې د یار په شان کې دغه تږې به کوثر ته نه رسیږي ژوند کې ډېر مازدیګرې مې دي لیدلي خو مدینې ستا مازدیګر ته نه رسیږي با ادب شاو تسلیم د یار صفت کا اے بی ادب د رحمت درتا نه رسیږي کبھی علم سڑے ذکر کبھی وی خوی ټول شپا خود عالم خو په بستر تا نه رسیږي کبھی علم سڑے ذکر کبھی وی خوی د عالم خو په بستر ته نه رسیږي او څوک چې څومره وي هم دومره دی ځان ښایي یخا پیرک چرې کنتر ته نه رسیږي او د غمجن محمد زمان شعر خوشبودا خدا بن پوزی سڑی سرطان رسیگی چاویز لدی ولی نا قرار دے چاویز لدی ولی نا قرار دے نا قرار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاویز لدی ولی نا قرار دے نا قرار دے ماویل مدینی
پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی رنگ دی ولی سویس کول شلو چاوی رنگ دی ولی سویس کور شلو ماویل عجم راتا انگار دے ماویل عجم راتا انگار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاویز لدی ولی ناقرار دے ناقرار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی جوندی ولی خوارو زار شلو چاوی جوندی ولی خوارو زار شلو ماویلی جدارا ن جانان دے ماویلی جدارا ن جانان دے جانان دے ماویل مدینی پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے پنبیانو کی بالا او نامور دے ثانی نلری زمادہ سی دل بر دے دا حضور دا پاکی من لخاطرہ دا حبشو تور بلال میں دزڑ سر دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ زما پیر صاحب نه زما شیخ صاحب تاسو پیژنئ کنه مولانا شمس العارفین عزیزی صاحب زما پیر و مرشد دی خو الله پکې ډیره سخائی ښودې ده نو زه چونکې مرید یم نو زم مالم سخا پکار ده کنه او زما روحانی نیکه چې کم یو الله رب العزت تی قبر منور کی حضرت اقدس مولانا شیخ عزیز الرحمن هزاروی صاحب نور الله مرقده زما روحانی نیکه دی اغم ډیر سخیو او زما شیخ صاحب هم سخی دی نو مالم سخا پکار ده ستاسو د مجمع کې ما داسې یو کس نوٹ کو چې هغه لاس هم داسې ښه مضبوط اوچته یو ډېر په عشق او محبت سره دا شعرونه د رسول الله مبارک اوري نو زه به هغه له انعام ورکړم خوښ هم ده انشاءالله خوښ هم ده ما نه خو به انعام مه لئ که نه مونږ نعتخوانان اخلو نو تاسو به هم اخلئ ټیک ده انشاءالله د کاکاجي له دا انعام ورکړه دا ورکړه کاکاجي له ورکړه دا انعام دی ښه دا تاسو وایي پنبیانو کی بالا او نام ورده ویخ شیخا ثانی نلری زما داس دل برده دا حضور دا پاکی من لخاطرہ دا حبشو تور بلال میں دزل سر دے دا مولا پازال کل سبا کیگی یار چی زلف مخنل ریکڑی سحر دے او چی پا زلفو گی بیگا پا مخصباشی دا آدم اولاد کی بھی مثل بشر دے او زفاروقی سنام اللہ دیر گنہگار یما خوزی موار میں محمد نبی سرور دے او بکری نظر دکارم ما بینواتا او بکری نظر دکارم ما بینواتا ما
رسول الله تا ماشاءاللہ او بکری نظر دکارم ما بینواتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا چراغ امتی زمان بگوری ماتا چراغ امتی زمان پن پن تڈل دے راغل لوکے دی زمان پن پن تڈل دے راغل لوکے دی زمان حبیب کا نظر وکن خدے پن گوری گناتا رسول اللہ تا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا او بکری نظر دکارم ما بینواتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا مخامخ ورتے نشاف بیترنا شرمی گمان مخامخ ورتے نشاف بیترنا شرمی گمان گلتمی کتے نشاف بیترنا شرمی گمان زدیر گنہگار یبلا سماوت ویشاتا زدیر گنہگار یبلا سماوت ویشاتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا او بکری نظر دکارم ما بینواتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا یہ تیر ارمان تتنو لرم دازل کی آرزو لرما ارمان تتنو لرم دازل کی آرزو لرم دغت من نازل کی خود کو دمودو لرما دغت من نازل کی خود کو دمودو لرم بیلتا نئے ربا فریاد کرما چاہتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا یہ زن باندی زخمی یما عشق دا نبی یما یہ زن باندی زخمی یما عشق دا نبی یما زن باندی زخمی یما عشق دا نبی یما کلبے دیدارو کر دیگے ارمانی یما کلبے دیدارو کر دیگے ارمانی یما اے روحو دعا کوئی سائل ہدایت شاتا ما پسند زیر پنور والے رسول اللہ تا دا آخری یو دو شعرونه
زمونږ د شیخ صاحب ما دا کلام شیخ صاحب دپاره ساتلی و چې شیخ صاحب دي دا کلام واوري دا د شیخ صاحب ډېر بهترین د هغې په خوښه کلام دی نو دې کې یو دوه کړی وي بیا به انشاءالله اجازت اخلم تاسو ټول په اردو پوهېږئ که نه کہ وہ شہر محبت وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گر بنانے کا دل چاہتا وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گر بنانے کا دل چاہتا ہے جہاد محبت کی آواز گونجی تغاہن زلانے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کا دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گر بنانے کا دل چاہتا ہے اور جو پوچھا نبی نے کہ کچھ کر بچوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا وہاں مال و دولت وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت جہاں دل لٹانے کا دل چاہتا ہے جہاں دل لٹانے کا دل چاہتا ہے اور ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم اشارے میں